رسنۍ د حکومت او ولسونو ترمنځ د پله حیثیت لري او تل د خلکو غږ تر مسؤلینو د مسؤلینو تر ولسونو رسوي. دا د بلخ ولایت په مقام کې د بلخ والی په مشرۍ د اطلاعات او کلتور رئیس په همکارۍ د بلخي خبریالانو ترمنځ د همغږۍ ناسته ده چې د مسؤلینو له لوري د رسنیو فعالیتونو ستاینه وشوه او خبریالانو ته پر وخت اطلاعاتو ته د لاسرسي او هر راز همکاریو ډاډ ورکړل شو. موږ به ستاسو نورو ملاتړ کوو، ستاسو مشکلات به حتمي ما ته راورسوئ. هر مشکل چې لرئ، هر وخت چې د دې لارې د خپلې لارې ما ته به خامخا راورسوئ. زه به ستاسو مشکلات د خپله وسه حتمي رسیدګي کوم. که په هر بخش کې لرئ، دا نه چې یو بخش، چې په هر بخش کې بدونه زما ځان ذمواري مې ده، دا مې الهي مسؤلیت دی، زه مسؤول یم. د خپلو رسنۍ مسؤلینو سره خصوصي دي که دولتي دي که دلته حاضر دي که نه دي حاضر، موږ مننه کوو. ورته مهال یو شمیر بلخي خبریالانو په تیرو دوو کلونو کې د بلخ اطلاعات او کلتور ریاست پوره همکارۍ ستاینه وکړه او د ځینو ستونزو حل تر څنګ یې د خبري پوښښ پر مهال د لا اسانتیاو په رامنځته کېدو او د دا ډول ناستو پر دوام ټینګار وکړ. برق هم توجه کوي چې دا نرخونه یو شي، دا نرخونه نه تنها موږ په کورنیو باندې ډېر یو غټ بوج ده، په رسنیو باندې ډېر زیات بوج ده. یعنی موږ 14.5 روپۍ یو کلیوات برق پیسې ورکوو، 14.5 افغانۍ، چې دا د نورو ولایاتو په پرتلې سره تقریبا 11-12 افغانۍ زیاتې دي. کله چې دغه نرخونه تاسې ټیټ کوي یا یې له کابل نرخ سره یو کوي، نو موږ کولی شو چې هر رسنۍ 2-3-4 نفر نور ځوانانو ته زمینه د کار پیدا شي. همدغه پیسې چې اوس برق ته ورکوو، همدغه موږ معاش ورکوو او د نور ځوانانو دلته جذب کړو، چې لا موږ زیات کار وکړو. په همدې حال د بلخ اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلانو په خبره تر زیات بریده رسنیز ډګر او خبري پوښښ پر مهال د خبریالانو ملاتړ کړی او پر راتلونکو کې هم د هر راس همکاروی ډاډ ورکوي او له خبریالانو غواړي چې خپل رسالات په پوره توګه ادا کړي. په بلخ ولایت کې د یوې رسنۍ مرکز ته ستونزه نه ده پیدا شوې. د ټولو رسنیو مراکز خوندي سول، خبریالانو ساتنه وسوه، د دوی حفاظت وسو، د دوی د مراکزو حفاظت وسو او دوی ته د فعالیت اجازه ورکول سوه او د فعالیت تر څنګ دوی ته د فعالیت زمینه مساعد سوه. تر نن ورځې پورې الحمدلله موږ په بلخ ولایت کې سره له دې چې د هیواد په کچه باندې بلخ ولایت تر ډیرو ولایتونو ډیرې رسنۍ لري، په تیرو 3 کلونو کې زموږ د رسنیو خدمت واقعا هم د ستایلو وړ دی او خپل مکلفیت او رسالت یې ادا کړ. ویل کېږي چې شمال زون کې بلخ هغه ولایت دی چې زیاتې رسنۍ پکې فعالې دي. د معلوماتو له مخې دا مهال پکې 6 انځوریزې، 12 غږیزې او 3 همچاپي رسنۍ فعالې او لسګونه کسان پکې پر دندو بوخت دي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ.